ستا چمتا رمانونا لیونی وڑما راوڑما ستا چمتا رمانونا لیونی وڑما راوڑما خبری بترسو دخپل زرگی وڑما راوڑما او دا غټ دی دا والی دی دا می خوخ دی دا می ندی دا غټ دی دا والی دی دا می خوخ دی دا می ندی بستا لبزرطو لورز بنگلی وڑما راوڑما د دیو دغه سنور خوندور شیرونو تخلیق کار خوب ملګری تکړه شاعر نوشاد کې مور ته بلن ورکو چې راشه په خپل شیرونو باندې ستا ډیره زیاته مننه شاکب صاحب د غزلونو مخکې څو شیرونه دي چې اشنا صاحب رانه چاپېره لمونه دي او ځان له یمه رانه چاپېره لمونه دي او ځان له یمه په ما شروع داسې وختونه دي او ځان له یمه رانه چاپېره لمونه دي او ځان له یمه په ما شروع داسې وختونه دي او ځان له یمه ستا د اوربل تصور سم کلکه غېږ را کړې ستا د اوربل تصور سم کلکه غېږ را کړې را سره لاسو کې ګلونه دي او ځان له یمه غزل څو شعرونه دي چې سړې دې کړې بې ننګې بې وادې غاړه غړې وي سړې دې کړې بې ننګې بې وادې غاړه غړې وي تودې تودې وادې هسې لمبې غاړه غړې وي او څه خوند د ماشومتوب او څه خوند د زلمیتوب څه خوند د ماشومتوب او څه خوند د زلمیتوب زما سره روانې مسلې غاړه غړې وي او شعر دې چې بیخي مې زړه کېده چې څه خبره درته وکم بیخي مې زړه کېده چې څه خبره درته وکم همزولې در سره جوپې جوپې غاړه غړې وي او بل غزل دی چې آشنا صاحب چې هېڅ تاثر ورنه کړي داسې دې ساکن پاتې شي چې هېڅ تاثر ورنه کړي داسې دې ساکن پاتې شي پښتون ولس دې په دې حال کې تماشبین پاتې شي او د تورو تور کو سپینول بلو استړی غواړي د تور کو سپینول بلو استړی غواړي چې سپینی سړی وایي څه به سپین پاتې شي او خدای به وخرا ولي فطرت سے خدای به وخرا ولي د دومره تشویش څه مان ده خدای به وخرا ولي د دومره تشویش څه مان ده مټي بډکه کې او لاس په دې مین پاتې شي او یا ساده تا د پښتونخوا غېږ ته پیټۍ راوړي په جوړې سے یا ساده تا د پښتونخوا غېږ ته پیټۍ راوړي مچۍ به سر وخوري ارمان به د ګبین پاتې شي مننه یا ساده تا د پښتونخوا غېږ ته پیټۍ راوړي مچۍ به سر وخوري ارمان به د ګبین پاتې شي او لمن ته وګوره د دې ازمودې څه حاجت دی ته به رسخت واخلي ژوندې به د مین پاتې شي او مننه او بل شعر دی چې د دې یتیم ولس بقا په دوه رنګۍ کې د اوس اشنا صاحب د دې یتیم ولس بقا په دوه رنګۍ کې د اوس خپل اندرون دي سور ساتي بیرون دي شین پاتې شي مننه د دې یتیم ولس بقا په دوه رنګۍ کې د اوس خپل اندرون دي سور ساتي بیرون دي شین پاتې شي او سپوږمۍ کې مور به هغه شپې لاله د کنه راشي سپوږمۍ کې مور به هغه شپې لاله د کنه راشي ورکه نه چاته به د ستوري په جبین پاتې شي ډېره زیاته